دته صورت واقع وي ډېر تحقیق نه کوو طالبانو نن یوه سپاره وایو ښه ځکه پوهېږئ خو که نه چې تر هغه وخت بې له خلاصو سره صورت الواقع مکی صورت ته طالبانو عبدالله بن مسعود صاحب مریض و وفات کېده عبدالله بن مسعود صاحب مریض سوی و وفات کېده نو هغه ورغی څه ورته وایي عثمان رضی اللہ عنہ خلافت نور تا ودری دور تا ویلی یه وی دا چش اشتیا لره وی دا اللہ دا رحمت عثمان سے برتویلی وی دا چش اشتیا لره وی دا اللہ دا رحمت وی نغواری چه و طبیب و ڈاکتر در تراوڑو چه دوا در باندی کی وی خو غی طبیب مریض کڑای مکنه اللہ ای خود ایغه طبیب مریض کڑای ما بے ورتو ویلی وی چلک پیسی بدر کما وی نا پیسی زی چکو ما خو ایتا خو چکی تا خو زی او لرگانی دا عبدالله بن مسعود سے طالبانو لرگانی در لودی ممکن زمانی نو وی لرگانو تا بدی پاتی سی وی نا ما خپلو لرگانو تا دسی و شیر خود علی چی غوی بن غریبانی کیگی وی چا شیرہ ای صورت واقعہ دا ی څوک چې صورت واقعه وی الله پاک هغه سړی نه غریبی نو د شپې یو روایت طالبانو خانان به یې بس نو علما وی ویدې ته حدیثونه نقل کوي ویدې ته صورت هغه صورت ویل کیږي چې سړی ته غنا او مالداری ورکوي دا د شپې وای الله پاک به مو مالدارو خانانو ګرځي لله الحمد طالبانو ما تر اوسه پورې په عمر کې شخصي ځان ته دعا نه ده کړې چې تا الله ما ته دنیا راکړي قسم ده نه مې ده کړې او نه مې صورت واقعه تر اوسه په دیني تویلې ده علم دعا مې کړې خو تر اوسه مې داسې نه دي ویلې الله پاکه چې ته دنیا راکړي الله خپله مونږ ویني صحیح ده دعا عبادت ته باید سړی وکړي عام مو کړې شخصي مې نه ده کړې د دنیا دعا درته کوم بسم الله نو دا خلکو ته ورخی طالبانو ښه دا بعضې خلکو د دا صورت چورتوی بس بیا ډېر خوند ورکوي بسم الله الرحمن الرحیم دنیا خم د طالبانو خلک دي نه وایي چې دنیا ډېره بده ده که یو دوه کتابونه دنیا کې جوړ دي یو السر المکتوم فی الفرق بین المالین المحمود والمذموم دا د سخاوي کتاب ده ټوله دنیا هم بده نه ده طالبانو او سلة الأقارب أسنى المقاصد في سلة الأقارب تم دير في كتاب ده ابن حجر كتاب ده هيتمي ابن حجر طالبان مالم دير في شايدا كمال ني بيا سړی دير اي خوا او بلي خوا ته زي استاد سي فکرو کوي کم مولا چې اقتصادي برابري هغه ډېر په حق وای او بل مولاین بیچاره گئی وای خو چې دنیا نه لري کنه ذاتی مقتدی ته سم خبر نشي کوي جماعت نه میونه سړي دا سیونه کې واغه سیونه کې چې مالدار وي زام مختلف خپل کار کاو کله جماعت نه می سړی نه ني زرمه بيخي پروانه ورزي حق ډیر نر غوندي ویللی سي او کچيري دا سی وي چې ځان بده سي میګه میګه غوندي ورته کوي بس مجبوریت به کنه غريبي بدي بس الله دې رحم وکي د جمعې په ورځ میلمانه راغلي وي پلان کې جماعت کې امامت امام ته ضرورت ته طالبانو ډیر د شوړو جای د کنومی در یاد کما په دې کابل کې یو جماعت ته ماته ویلی وای یو څوک دی جماعت ته راک ما ورته ویلی الحمدلله دی ما دومره غیرتی شاګردان بوي چې غجی ته بدر نسی نو وای کما خوند غسه را پیدا کما لیاره زه غجی ته امام نه درلیږم بل چیرته څوک پیدا کیا نو هلته طالبانو اره ورځ و اته تنا جنازې وي پوهېږئ خو کنه دا خامخام ملا کوي ار اورز او پاتیهی وی طالبانو رشو پش برابری پکې هغه چې مولای مرستر گئی مولا پکې وینو بل څو کال تا کار نسی ورکولای هغه نو داسې غریب مولای چې پیسې نه لري نو خو مجبور ده او نو دنیا طالبانو خیر ده بیا هم دعا کوي او څه خاده چې در سره کتاب دی برابری کتاب د سده ده کوسلا وس دښمن سره سړی پڅو وی وسړه باندې وی کدا اوس مونږ لک پیسې ډېرې درلودلی طالبانو امریکا به نن نه لس کاله مخکې ماته وه خو پیسې نهسته ده که نه چې پیسې وای طالبانو تاسې به هم لیدلی وای نو داسې هم نه ده لکه دا بعضې ملایان چې ممبر ته وخېږي کې دومره بدی بیانوي چې ته به هم وایې دومره هم نه ده بده که چې خو طالبانو ډېر خوند کوي کتابونو کې وایي عبدالفرید کې وایي چې د زړه مرض دې پیدا سو دا جب
دا جب څکه طالبانو خلق په دې چپ طرف باندې جوړي په زړه باندې دا روپۍ چې دلته پرتی نادر خوان کې د زړه مرض دی ورکیږي والله چې طالبانو دا تیب ده عقد الفرید یو کتاب دغې کې لیکلی دی وی چې د زړه مرض دی پیدا سو جب چپ طرف ته جوړ کړو دا پیسې پکې کېږده دا خلک ډیر ماهر دي چې جب جب طرف ته جوړ کړی ده نو دا معنا چې د زړه هغه درد به دې بیا پې ورکي بسم الله الرحمن الرحيم اذا وقعت الواقعه كلت واقع قيامت ليس لوقعتها كاذبه نستد قيامت لرا يو نفس جغا تكذبون كيد قيامت وي حافظه تتوي بج دغ قيامت كافران جهنم تا رافعه او پرتكيبا اغا نیکان پا نعمتونو باندی جنت کے اذا رجت الارض رجا کلچی وکو زول سیمزک پا خورولو و بست الجبال بسا او کلچی مید مید سی غرونا بسن پا مید مید والی باندی فکانت هبا ام بسا سی بدا لکا گرد غنده منبتا تیت لکا تیت گرد غنده دنیا بطول وڑ وڑ سی و کنتم ازواجا ثلاثا و کنتم تاسی ازواجا سنفنی ثلاثا دری نو طالبانو ډیر دسې خلک دنیا کې سته مثلا چې دغه سې آیات اوریدلې زړه چودلې مرڅوي ده او دا وجه د طالبانو داسته اسلام کې کان دی ما په تقریر هم طالبانو یو سړی مرڅوي تاسو به خبر یې کنه طالبانو یو سپینګری په پکتیا کې یو جمعه مخ کې ما تاغره لګلی او مولي سیب ته چې دی کې تقریر نه راوچو بس بیچارهګی ته تقریرونه وروړی ول نو دندې پټانو لوسوالی کې او تقریرونه وروړی ول بس تقریری دما چلاند کړی د ورته ناست ټایپ ده نو هغه داسې د جذبې جای پکې راغلی ده نو په دې دومره جذبه کړې ده یوه چیغې وکړه چې الله اکبر ای تقریر ته وی ناستو بس نور ډیر خلک ناستو وی الله اکبر سره وغورځېد یوه خبره یې وکړله چې جنازې ته به مې دی راولی او دی به مې جنازه کوي بس لاړو طالبانو ما ته یې زنګ راووه وایي سړی مړ سوی ده داسې چل ده زه ډارېدلم مال داسې نه چې اوس یې په ما راواړي زړه نا زړه بیا موټر راولېږه طالبانو بیا ورغلم ښه غټه جنازه وبوله نو دا هم طالبانو ګورې په تاریخ کې یوه ډېره نادره ده ښه چې وایي د موږ استاز هم په تقریر کې یو سړی مړ کړی وي په تقریر مړ سوی وي طالبانو دا هم ګورې ډېره نادره ده خو خدای دې خیر کوي چې اوس دا چور تورو نه غورځېږي چې راځه پېروایړو الله دیو بخی و اصحاب المیمنت اصحاب دخلاص و ما اصحاب المیمنا او تشیدی اصحاب دمیمنی و اصحاب المشعمت او ملگری د چپلاس و ما اصحاب المشعما تشیدی اغا ملگری د چپلاس و السابقون السابقون اغا مخکی کی دن کی خلق چی مخکیک سوی دی پنیکو اعمالو اولائک مقربون دوی مقربون دی نزدید کرل سوی دی اللہ تا فی جنات النعیم پا جنتنو دا نعمتنو کی دی تلتم من الاولین یو لوی دلبوی الاولین یونا و قلیل من الاخرین او لگل آخرینو لو رست یونا على سرر موضونا على سرر فكتن بوي فتختن بانده موضونة چه وبدل سوي بوي فجواهر فسرو فسبن بانده متكئين عليها تكيا بيكري في جنتيانو فتختن بانده متقابلين يوبلت بمخا مخناس بي سي طالبانو كت بي سرزر و سپین زرداسی که ابدرسی بی یطوف علیهم ولدان مخلدون یطوفو طواب بکول کی گرزول کی گبا
گرزی با یتوفو گرزی با پدوی باندی ولدانون علکان مخلدود اغا با میشا پاتی وی پخ پل زوانی که بی اکوابین چشی با گرزوی بی اکوابین گلاسونا و اباریقا او اغا بدنی گانی چی چوکتی بن لری یو قسم طالبانو که پخان تاسی لی دلی ولی یو قسم دمیسو کزیوی دمیسو نا دا سرائی بینه در لود خلی من چوکتی ورطوایو دا بینه در لود نو که پیزنی دقی تا نا نا دا سی غاتی غاتی وی نه کتا دا کونه بی غاتا و دا اغی بیده سی نری گوندی وان سرائی نو اغا طالبانو د میسو نه بجوڑی ویغا باریک بی و کأسین گلاسونا ممعین دا غچنونا ممعینین دا چنونا لا یصدعونا دا غشراب بسڑی نسر دردوی و لا ینزفونا او نبسڑی بهوشکوی یعنی دا شراب چی وچکی نب بهوشکیگی او نب سر بدی پا درد کیگی لکه دو دنیا شراب گوندی دلتا خوچ شراب بخوری کنه زتی اپلاتی ولی و فاکهت مما یتخیرون التب میویوی مما لغمیونا چی داسی مختروی و لحم طیر مما یشتهون او التبا وکی دمرغانوی مما لغمرغانونا یشتهونا چی دی تاورت اشتیار ازی و حور عین دلت بحور عینوی که امثال اللؤلؤ المکنون فمثل دملغلرو چه پا غلافونو پوخونو کی پتیوی جزا ام بما کانو یعملون جا جزا دوی دا عمالو دا لا يسمعون فيها نبور جنت کے لغو خبره او نبتوک منصوب والکیگی گناتا الا قیلن مگر دغسی خبری بوی سلامن سلامن سلامت یادیوی سلامت یادیو فبل بسلامو نچوی و اصحاب الیمین ما اصحاب الیمین فی صدر مخدود دوی بد بیرو پوانو کیوی مخدود چیاغ بزغین لری و طلح مندود ده کیلو و نبوی مندود چیاغ کیلی با دمر دیری وی چی لسر نبتر اخیر پوری و ندکوی طلح طالبانو طلح کیلی توی کن طلح یعنی کیلا و ظل ممدود التب سیوری وی ممدود چیاغا طالبانو دی منگ پا کوچانو بانی خلق اعتراض کئی وی خنمونه ندی کنه صحابه هم دسی نمونه ول طلحه ابن عبید الله نو طالبانو دو غی نمونم دسی ول که تنا دی منگ کوچانو پسی بنا خانده یا و ظلیم خو که دارت طالبانو چی نمونه را بدل سیستم اسلامی خواتا چارگولو اسی عجیب نادر نمونه بیو و ظلیم ممدود سوريوب وماء مسكوب وماء أبا مسكوب طالبان ولي أبا دير ياديك جنات كي بوبيو أزاك طالبان عرب دير وجه جايدا هل تروان يوب ديت ترحر سنة دير عرب دوشانو سر دير جودة دا يو بو سر يو لخزو سر أزاك دلت دير يادي وماء مسكوب وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوع ز پاکستان تتلالی اومه د عبدالستار شیخ صف زوی سره ناست اومه مقتدی راغی ورته شمړید ته ووایه چې راسم اوس ماته دومره خندا راتله صحیح طالبانو کله چټي سړی خندا ونیسي نو بیخي بس باندې تر نه وتی مې لاره دماغ خو نه کېږي چې اوس شمړید راسي زه ورته ګورم بیا خو بیخي بده ده نو لا مقطوعة ولا ممنوعة وفرش مرفوعة إنا أنشأناهن إنشاء إنا منتيو أنشأناهم من پیدا کری دی دوی پا پیدا کولو فجعلناهن أبكارا من گرز ولی دی دا خ
خزی دا حوری پیغلی پیغلی دی طالبانو عربن حمزولی دی عربن حمز هم نا عربن عاشقانی بوی اطرابن حمزولی بوی پخپلو میڑونو بانده لی اصحاب الیمین لپارد اصحاب د یمین دی پارا انا انشأناهن انشاء فجعلناهن ابکارا عربن عاشقانی بی پخپلو جنتی میڑونو بانده اطرابن چی همزولی بوی چی کمزولی چی بی طالبانو او چی عاشق وی و بیانو خواندم کی ثلتا من الاولین لو یدلا لاولین نبوی و ثلت او یو چی خلق با او یو لو یدلا بالاخرین نوی و اصحاب الشمالی اصحاب دا شمال ما اصحاب الشمالی فی سموم و حمیم فی سموم دوی با فتاو دا جی کیوی وحدس جی چس و زول بکوی و حمیم او بو کی بوی و ظل می یحموم او سیوری بوی می یحموم گرم د دود و ظل سوری بوی می یحموم د دودنا لا بارد نبل دیر یخوی ولا کریم نبسڑی تا عزت ورکوی انهم کانو قبل ذالک مطرفین دوی مخکل دینا مطرفینا نعمتنا حاصلون کیو پا دنیا کے وکانو یصرون علی الحنث العظیم دوی اسرار کو پا حنس باندے گناہ اسرار بے کو دوی پا گناہ لو یا باندے وکانو یقولون ویلے بے اِذَا مِتْنَا چِکَلَمُ مُمْرَسُ وَكُنَّا تُرَابًا وَعِظَامًا اِنَّا لَمَبْعُوتُونَ اَيَا مُنْبَ بِرْتَرَ پُرْتَكَ وَالْكِيگُ اَوَ آبَاءَنَا الْأَوَّلُونَ قُلُرْتُ آيَا اِنَّا الْأَوَّلِينَ وَالْآخَرِ آخِرِينَ لَمَجْمُوعُونَ مَنْ بَتُولُ رَاجَ مَكِيگُ اِلَا مِيقَاتِ يَوْمٍ مَعْلُومٍ لپارد میقات د غورزی چاغ معلوم دا ثم انکم ایوها الضالون بیا بتاسی ای ضالو نو اغا ضالون چی تکذیبون کی ای لآکلون تاسی بخوری من زقوم لوند زقومنا فمالئونا دکوی بتاسی من حال دی وند زقومنا البتون خیتی فشاربون علیهم پس چکی بدوی اربان دی پاسا من الحمیم گرمی وب فشاربون شرب الهیم چکی بدوی لکچکل دوخان غندی هادا نزلهم یوم الدین هادا نزلهم دا مل جای دا مل مستیاد دوی دا پورز دا جزا نحنو خلقناکم مون پیدا کری ای تاسی فلولا تصدقون ولی تاسی تصدقو یقین نکوی افر ایتم ای تاسی وینی ما اغا تمنونا کم منی چی تاسی پرحیم کی اچوی انتم تخلقونهو ای تاسی پی بچی پیدا کوی ترنا ام نحن الخالقون ونحن قدرنا بينكم الموت من مقدر كلي فما بين تاسك مرغ وما نحن بمسبوقين او نيمونغا مخكي دونكي على ان نبدل امثالكم وما او ما نحن مغنيو عاجز تشوكرا نتيرتي على ان نبدل امثالكم فدي باند عاجز دون كي نيو چه بدلكو مثل دي تاسي وننشئكم فيما لا تعلمون فدسي صورتون بمرا پيداكو چه تاسي بم علم پنل رئي يعني مسخ بمكو
ولقد علمتم النشأة الأولى خامخا فتحقيق فويسوي اي تاسي فأول پيدا كولو فلولا تذكرون ولتاسي پن اخلي أفرأيتم ايا پستاسي ويني ما اغا تحرسونا چي تاسي شنكوي كريي أأنتم تزرعونه أغشي چي تاسي كريي تاسي راشين كوي أم نحن الزارعون أو كمن راشين كو لو نشاء كلا ويد من خكوي لجعلناه من بقر زوليو دا فصل حطاما وج فظلتم تاسي بقر زدلي وي تاسي بقر زدلي وي تفكهون تعجب كونكي تاسي بويل إنا لمغرمون منتيو فتاوانكيو بل نحن محرومون بلك من محروميو أفرأيتم الماء فسويني تاسيو به الذي يغوب تشربون تاسي تكي أأنتم أنزلتموه من المزن تاسي نازل كري دوريزنا أم نحن منزلون أو كمن نازلون كيو لو نشاء الله ويكد من قكوي جعلناه غرزول بمويداوب أجاجا تروشي فلولا تشكرون ولشكر يعني كد دنيا وب تروشي وي نبا طالبانو كختون چاو بكدي وي كلا كخت بيو بكيد او بل بداو انسانانو بم نسوچ کلي یو خطرش یو بډیر مرزونه پیدا کوي بل چې څومره چکی نور دی تګی کوي افرایتم النار تاسی وینئ اور التی اغور تورونا چې تاسی بلوی انتم انشأتم شجرتها ایا تاسی دغه ونه دی اور پیدا کړي ام نحن المنشئون او کمنګی پی وغه وخت کې طالبان او مرخ او عفاف دا دوه بوټي ول دشته کې بشنه کېدل یو په اوبه به ترڅ تیری یو په بل به چې ټکار کړل هغه به په اور بدلیدل نو هغه زمانه یادی نحن جعلناها تذكرة من ګرځولې دا دغه دنیوي اور پند لپاره د دې چې تاسو د دوزخ اور نه ځان وساتئ ومتاعا للمقوين ومتاعا او دا نفع دا دی تاسی دل المقوینا لپار دغچا چی مسافر و محتاجوی فسبح باسم ربک العظیم فسبح تسبیح وای فا اسم دا رب دی العظیم فلا اقسم بمواقع النجوم قسم دیوی دی ما پا جاد غرزی دلو دستورو و انه لقسم بشك دا يو قسم دا لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون دا فا كتاب كدا چه فتسا تلسوي لوح محفوظ لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين أفبهذا الحديث أنتم مدهنون آية فدغ قرآن بانده تاسي فكون كي دروغ بواي وتجعلون رزقكم او غرزوي تاسم رزق انكم تكذبون چه تاسي دروغ كون كي ددي قرآن فلولا اذ بلغت الحلقوم ولناجرا ورسيق رحستنتا وانتم حينئذ تنظرون تاسي فدغ وخكي ويني ونحن ممتيو أقرب إليه من نزديو إليه دي سريت لتاسنا ولكن لا تبصرونا تاسنويني فلولا إن كنتم غير مدينين كچرتن ويتاس تجزا درك دنك تاس برتن راپورتك دنك وي ترجعونا نبرت دخبل روح برت رارت كي إن كنتم صادقين كرخيا صادقاني فإما إن كان من المقربين كدا مالي لمقربين نوي
الله تا نفروح ددي پار با خوشالي وي راحت بوي وريحان رزق د جنت بوي وجنت النعيم ددي پار با جنت نعمت نوي واما ان كان من اصحاب اليمين فسلام لك سلام دي وي تالر من اصحاب اليمين واما ان كان من المكذبين الضالين واما ان كان كچيري وي لمكذبيننا اغا مكذبين الضالين چ گمراهان دي فنزل من حميم دوی ته بجاده ملمستیاوی د ګرمو اوبو نه و تصلیه الجحیم ننویستل جهنم تا ان هذا لهو الحق اليقین ان هذا بشک دا خبر ده چې دا حق ده او دا حق اليقین ده صوفیان علماوی طالبانو عین اليقین علم اليقین حق اليقین علم یقین هغه ته وایي طالبانو چې خبر وي مشاهده نه وي او عین الیقین دې ته وایي چې مشاهده وي چې دواړه وي مشاهده او خبر دواړه وي دې ته طالبانو بیا حق الیقین وایي نو ډېر حق الیقین ډېر کوي که نه یو واقعه په سترګو مو